ஹர்னாய் ல தரப்பா அபி ஓபி ஷாத்ரோ دلته د یو ول سم اکتوبر ماچن ماچن یو لا ماچن قامي عدالت د دعوت قبول په دې غونډه کې ناس زمرد غورزنګ د مرکزی او صوبایي مشرانو او دلته پر سټیج ناس د مختلفو سیاسي پارټي ذمہوارانو مشرانو او دلته په دې تالار کې ناس دیر درنو قبائلی مشرانو او ځوانانو ستاسو د ټولو په اجازه د ټولو د مخه زه د هرنایي د غورځنګ د ذمهواره ملګرو کمیټې افرین ورته وایو چې په ډېر شاټ وخت کې پروګرام یې جوړ کړي او د ډېر انتظار باوجود بیا هم ټول مشران ځوانان ولاړ دي نو د ټولو زموږ صوبایي کوارډینیټر نور بچا هم بخښنه وغوښته موږ هم بخښنه غواړو عزیزانو په تفصیل مجلس ټولو مشرانو وکړي داسې خبره هم نشوه پاته چې موږ پر هغه وګایو خو یوه خبره کوو چې دا مسایل دا ظلم ناروا دا جبر چې دلته هر مقرر بیان کړي دا وجه څه ده چې پر موږ کې په دې ملک کې پنجابۍ هم ژوند کوي سندۍ هم ژوند کوي اسرائیلۍ هم ژوند کوي او په کراچي سند کې اردو سپیکینګ چې موږ یې مهاجر بولو دا هم ژوند کوي بیا څله خالي پر تا دا ظلم ورزیاتوب کېږي بیا که په ټوله نړۍ کې وګورئ په ټوله نړۍ کې پر هر قوم بالخصوص پر ټول مسلمان خیر خیریت دی یوازې پر پښتانه افغان بده ورځ ده څله وجه یې دا ده عزیزانو الله پاک په دنیا کې مختلف قومونه پیدا کړي دي او مختلف قومونو ته مختلف نعمتونه ورکړي دي په ټوله دنیا کې وګرځېږه و امریکانو فرانسیسیانو و جرمنیانو و چینیانو تر دا هانه و عربو ته الله پاک یو یو یا دوه دوه نعمت ورکړي دي هغه نعمتونه دا قومونه په خپل اختیار راباسي په خپل اختیار یې خرڅوي نو ځکه د خپلو بچانو د خپلو ځوانانو د خپلو قومو ښځو باندې روان کړی تاسو یې وینه اسي عرب چې د اسلام مرکز دی خالی په دنیا عرب په دنیا کې دوه شیان الله پاک ته ورکړي یو کعبه شریفه ده چې دوی کاروبار کوي پیسې پر ګټي او دویمه وده ته الله پاک تیل ورکړي تیل په خپله مرضۍ راباسي خرڅوي نن ورسه ټول عربستان یې څنګه جوړ کړی دی د دې ځایه زموږ درې مسافر پښتانه افغانان ورته په عربو کې مزدوري کوي ابو زبی و دبی یې درته جوړ کړي دي د دنیا تر ټولو غټې دا اشیا ډېرې درته جوړې دغسې نور افریقان یا جرمنیان یا فرانسیسیان نور قوم وله ورسه خو د بده مرغه پښتانه افغان ته چې الله پاک کوم نعمتونه ورکړي دي هغه تر دې ټولو قومو زیات نعمتونه الله او پښتانه افغان ته ورکړي هغه نعمتونه یې ورکړي دي چې الله پاک په قرآن مجید په اووه ویشتمه سپاره په سوره رحمان کې بیان کړي دي هر نعمت چې الله پاک په دې خپل آیات مبارک کې بیان کړي دي دا ټول نعمتونه د پښتانه افغان په وطن کې موجود دي دا نعمتونه دغه نعمتونه نن د پښتانه افغان د غاړې توک جوړ شوی دی ځکه پر تا دا ظلم ورزیاتوب روان ولی تا سیاست نه دی کړی تا تعلیم نه دی کړی او تا اتفاق نه دی کړی نو چې د دنیا دا زورورو ظالمانو های پنجاپت پکښې دې د پښتانه دغه پښتانه افغان هغه نعمتونه لیدلې دي لہذا تا قرار ته نه پریږدي کله لیکي وا خو ته دي هم د جهاد د اسلام د قومي بجانو په نامه
بربادی شروع ده او کدلی کی را دی خواتا کدل تا پا جنوبی پشتون خواه کی پشتون پروتی یا حل تا پا صوبا پشتون خواه کی پروتی هر زی پا تاکی پا دین زاییو کی قومی با دیانی در تا جوری کلی دی پا دین زاییو کی دا اسلام و دا شریعت پنامه پا تا تا درامی جوری کلی دی برباد تا ویدو دا چه پا وزیرستان پا جوال سواد که ده اسلام و ده شریعت و ده جهاد بنامه ساوت و نوم برباد ده امال داریان و ده تویو دیر بخشن و غارو پنجابی و سندی ده محجر ملا ده اسرانکی علم با همویل ولو پا وزیرستان کی شریعت بکار و پا با جوال کی شریعت بکار دی ملگو تناری که چه عبد بختا پشتون پشتانه افغان پر وطن آل ویدی شریعت را غلیدی ده چی شریعت وارد و سرای بینجا پینزه نیوی پرسنگ ده پشتانه با فتبلیخ که پشتانه دانور تور کومونه پینزه راسه و سستا شا پیسل اسلام آباد مسجد و سپ جمعات کی یو سپنی ولا دول درامه تک تاکران انجونی تک تاکران ویدیو پکی جوری راس از ما ده هرنایی ده دی خاوی ده خط مسجد نصار به جماعت کی زیمی ده چی شریعت ما وای تو ده شریعت نو ستا وطن و سایل ده نیولو دراما وا او زده بیاده بی ما دغه منافق پنجابی عالم دغه منافق سندی عالم دی په کراچی کې شریعت نه غوښتي دی په لاهور کې شریعت نه غوښتي دی په خوار سکره وزیرستان کې شریعت غوښتي اوس تاسو ناست یاست کلی به یاست چا به لاهور لیدل چا به کراچی لیدل کراچی خو موږ لیدلی دي په دا ډیفنس کې مخصوصا په دې نه اټکلو کې دومره شراب شل کیږي چې ما تا په دې په ارمای کې په ګرمۍ کې شلومې دومره مې چېلې کېدې چې شپې دا دا د لاهور دا د بین ما ستا د پښتونخوا وطن مسجد کافر بولي خودکشه کې کیږي ستا د پښتونخوا مدرسه کافر بولي خودکشه کې کیږي ستا عالم ستا سکول ستا سیاسي مشران دا باندې خودکشه کیږي د جهاد په نامه مګر په لاهور کې په هیرامندۍ کې یو نر نوس پیدا شي دا دا ټول باندې ټول پښتانه افغانان دا تانی منو وسو دا سوشل میڈیا وی رالی هر سرائی واس پا دی خبر دی واس خبر دا دا دی مخنوی بس نکی او چه دا خبری با هر زمان را فورت سو هر پاکی با را فورت سو چه دا خبر با کولا چه دا جهاد ندی پساد دی دا از ما وطن دا از ما وسائل نسی چار چا با دا خبر کولا اغا با غدارو د فخر افغان بچا خان را نیولی بیا خان شهید عبدالصمد خان بیا پس راځه تر نن پوري که منظور پښتون دی بیا که راځې ستا په دا ارنایي که صدام دا خبرې کړي که میعني صاحب دا خبرې کړي بیا به دوی هم دشتګل دي هم بغدار یار میډیا والا هم ځای ستا که نشته مهرباني فضل دوی دلته برداشت نشته خبره خبره ده چار چا به دا خبره کوله چې پر ما زیاتوب کیږي زما د وطن سره زیاتوب کیږي زما وسایل نیول کیږي هغه به بیا غدار هغه به بیا دهشتګرد وفاداره څوک دی وفاداره هغه سړی دی میعني صاحب اشاره ورته وکړه خدای دې دی کې هغه دې منشیات خرڅوي غلاوې دې کوي قاتل دی خو د پرسګاډۍ پر سوجوړ به پاکستان جنډۍ کښېږد شاته پر ګاډۍ ملي پاک پوش کو میرا سلام دا وفاداره هم دی دا بهترین انسان نو دا دا ظلمونه دا پنځه ګنټې هم لږ دي او دا اوس بیا د بې ما زموږ په کور کې چې کومې سرتور سرې ناستې دي هغه هم په دې خبرې چې دا ظلم څو میعني صاحب خو لا دا اشاره وویل ور موږ نه وایو کرنل امام وایي چې موږ نه میعني صاحب موږ وایو چې فوج دهشتګردي کوي دغه پښتانه افغان وطن بربادي به یې ذمهواره دی خو خبره بل کار هلی صدی ولی در بندی کیش
زکه در باندې کیږي هغه وی خبرې لرا چې ته تنظیم نه کوي ته سیاست نه کوي ته تعلیم نه کوي او هغه پاتې کار هغه اتفاق و اتحاد مونږ اوس د بده مرغه موږ پښتانه هر ځای اوس دا د هرنایي مثال بدل مثال برداشت څوک کوي ته وایي پسي ته د ورځې 15 لکه روپۍ بته ورکوي غږ نه کوي ستا په دې چا به یې هم کړو چې 50 د 2300 50 شهیدان چې پسي دلته راغلي دي 50 شهیدان شوي خالقدان بابا څوک قاتل چا ووژي که نه راوژي مګر دلته چې بیا د وڼې چي یا د خدراني کیسه راسي بیا یو پر بل لشکري سره کوي دلته چې بیا د سیدان یا د ترین خبره راسي بیا د ده برداشت ختم سي دی بیا لشکري کوي دی بیا سلسل مړي کوي ځکه ما ورته بربای چې چیرې برداشت په کار دی هلته برداشت نه کوي او چې چیرې برداشت نه وي په کار هلته بیا ته برداشت کوي خیبر پښتونخوا خاموش پاتې و نه راوتل وطنونه یې برباد نن ورڅه کرک ته وګوره نن ورڅه کوهاټ ته وګوره نن ورڅه لکې مروت ته وګوره چې دا رقم راونه وځي دا یې د اوس خو 213 ورڅه کې قسم په خدای چې بیا سبا 213 تر سواه 213 ولې چې تر سواه پر ټن باندې کدي دغه حال دا چې تقسیم وي یو دور زغاستي بل دور زغاستي یو پر بل وی زامونه لګول دغه زی او خیری په خپل اپس کې جوړی کړی وي وطن به دي نور مرباي او دا هغه ظالم ریاست دی دا په پښتونخوا صوبه کې سام لایا